دا وخت تاسو سره د خیبر پښتونخوا د بنو ضلع نه مهم خبر شریکوو. دغلته اطلاع ترلاسه شوې ده چې د بنو سپورټس کمپلیکس کې هم د سرکاري مفت وړو د تقسیم په دوران باندې د منډو ترلو جوړېدو په وجه باندې 2 کسان په حق رسیدلي دي. د ریسکیو ذریعو وینا ده چې د منډو ترلو جوړېدو له امله په مړو شوو کسانو کې یو سړی او یوه زنانه شامل ده. د سیمینه سرچینو ویلي دي چې دغه پیښه کې یو تن هغه وخت په حق ورسېدلو کله چې یو ټرک په ولاړو خلکو باندې وروختو چې یو دیوال د دغې په وجه باندې راپرېوتی دی او دغه دیوال نه یو کس لاندې شوی دی چې په حق رسېدلی دی. په دې پیښه کې 4 کسان جوبل شوي هم دي. همدغه شانتې کې د بنو سپورټس کمپلیکس کې چې کوم د وړو سرکاري وړو حصول دپاره خلک ورټول شوي وو، په هغې کې د منډو ترلو جوړېدو په دوران باندې یوه زنانه هم ړومبی بېهوشه شوې او بیا ویل کېږي چې هغې هم ساه ورکړې ده. ځینې اطلاعات ناتایده ریپورټونه چې دي هغه وایي چې دغلته کې د ډزو پیښه هم رامنځته شوې ده او دغه 2 کسان په ډزو کې مړه شوي دي، خو بهرحال د دې تصدیق نه دی شوی. د دې وړاندې په 400 کې هم د سرکاري مفت وړو د تقسیم په دوران باندې نن یو تن په حق باندې رسېدلی او په ګڼ شمېر کې خلک جوبل شوي وو او وروسته بیا هسپتال ته د علاج دپاره رسولی شوي وو. همدغه شانتې کې تازه ترینه اطلاع دا ده چې په مردان سپورټس کمپلیکس کې هم د سرکاري وړو د تقسیم په دوران باندې په زرګونو شمېر کې خلک راټول شوي دي، خو د ورځې 12 بجو پورې د وړو دغه تقسیم عمل نه و شروع شوی چې له امله یې هغوی هم د پریشانۍ سره مخ شوي دي. د نور معلوماتو اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ.